بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګران زده کوونکو. هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. او مخکېنی لوست مو چې د ترانسپورت په هکله او په ښه ډول زده کړی اوسي او کورنۍ دنده مو په بشپړ ډول پای ته رسولی سي. نو ګران زده کوونکو، نن راځو د ټولنیز مضمون بل لوست مو چې د ښاروالۍ په هکله ده. نو ګران زده کوونکو، زه پوهېږم چې حتما تاسو به د ښاروالۍ نوم اورېدلی اوسي. آیا تاسو پوهېږئ چې ښاروالۍ په یو هېواد کې څه دنده لري او څه مسؤلیتونه لري؟ هو ګران زده کوونکو، که موږ فکر وکړو دا چې زموږ د کور کثافات او اضافات توکي موږ کله چې په بیرون ږدو نو هغه وړل کېږي، نو هغه کوم ځای ته وړل کېږي او څوک د هغه د پاکولو یا د لرې کولو دنده لري، څوک یې مسؤلیت لري؟ همدارنګه که موږ ګران زده کوونکو وګورو کومو سیمو کې چې موږ ژوند کوو، هغه سیمه سمسورتیا یې وګورو، هغه نیالګي چې چا کرلي دي او هغه ته اوبه ورکونه. ګران زده کوونکو، همدارنګه د هېواد د هېواد یا د سیمې پاکوالی چې موږ وګورو چې اضافاتو کې او کثافات څوک لرې کوي او مسؤلیتونه یې څوک لري. نو ګران زده کوونکو، دا ټولې دندې او سربېره د نورې مهمې دندې هم شتون لري چې دا ټول د ښاروالۍ د ادارې سره مسؤلیت د ښاروالۍ ادارې سره وي او دا ټول مسؤلیتونه ښاروالۍ لري. نو ګران زده کوونکو، رابه شو خپل د لوست په لور چې ښاروالۍ ګرانو زده کوونکو څه شی دی؟ نو ښاروالۍ د دولت له مهمو ادارو څخه یوه مهمه اداره هم د ښاروالۍ په نامه یادیږي چې په ولایتونو، سیمو کې او په ولسوالیو کې دنده ترسره کوي. نو ګرانو زده کوونکو، د ښاروالۍ دندې ډېرې مهمې دي او ډېرې هم دي چې بعضې مهمه دندې موږ ته په کتاب کې ویل شوي دي او موږ باید تاسو ته معرفي کړو. ګرانو زده کوونکو، له مهمو دندو څخه یې د واټونو پخول او خراب ځایونو جوړول. نو ګرانو زده کوونکو، په کوم سیمه کې چې واټونه خام وي او کوم ځایونه چې خراب شوي اوسي، لکه د جنګونو په جریان کې یا همدارنګه د خلکو د ټکرونو په واسطه، لکه سړکونه یا کوم ځایونه چې خراب شوي سي، نو دا ټول ښاروالۍ ادارې ته مربوط کېږي او ښاروالۍ د دې مسؤلیت لري تر څو هغه واټونه چې خام وي هغه پاخه کړي او جوړې کړي او هماغه ځایونه چې خراب وي هم هغه ته رسیدګي وکړي او جوړې کړي. نو ګران زده کوونکو، نورې وظیفې هم شتون لري د ښاروالۍ، لکه د پارکونو او د تفریحي ځایونو جوړول. نو ګران زده کوونکو، که تاسو خپل سیمې کې نو وګورئ چې حتما هرې سیمې ته نږدې یو د تفریحي ځای جوړ شوی ده، ډېر ښایسته پارک جوړ شوی ده. نو پارکونه همدارنګه په ټولو سیمو کې جوړ شوي دي. نو دا ټول مسؤلیت د ده جوړول او د ده د داسې پروژو نیول او داسې نظریې ورکول دولت ته، دا ټول د ښاروالۍ وظیفه ده چې ښاروالۍ مسؤلیت لري چې د پارکو او تفریحي ځایونه موږ ته جوړ کړي تر څو پارکونو کې زموږ ماشومان هلته لوبې وکړي، خپل سات تیر کړي، او همدارنګه تفریحي ځایونو کې زموږ ځوانان او زموږ نور خلک هېوادوال هلته لاړ شي او تفریح وکړي. نو ګرانو زده کوونکو، همدارنګه ګرانو زده کوونکو، د ښار د سمسورتیا لپاره هم ښاروالۍ مسؤلیت لري. نو ګرانو زده کوونکو، ښاروالۍ د دې مسؤلیت لري چې کوم ښار کې چې موږ ژوند کوو هغه ښار پاک او سمسورتیا په هکله یې باید ډېره توجه ولري. دا څه رقم داسې ګرانو زده کوونکو چې هغه سیمه کې چې موږ ژوند کوو، نو موږ حتما پاکې هوا ته ضرورت لرو. کله چې موږ اکسیجن یا هوا تنفس کوو، نو هغه سیمه کې چې ونه نه وي یا سمسورتیا نه وي، چمنونه نه وي، نو هغه د هغې سیمې هوا به ډېره ناپاکه وي. نو ګرانو زده کوونکو، کله چې ښاروالۍ په یوې سیمې کې د چمنونو او د ونو همدارنګه د سمسورتیا نور ځایونو کې دوی توجه ولري او هغه ځایونه موږ ته سمسوره کړي، نو ګرانو زده کوونکو دا موږ ته ډېره ګټه لري. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، د ښاروالۍ له وظیفو څخه یوای هم د مارکیټونو او د راکړې ورکړې چارو تنظیمول. دا ګرانو زده کوونکو، کوم مارکیټونو کې چې خلک خپل کار کوي، خپل ژوند کوي، نو هلته ښاروالۍ مسؤلیت لري ګرانو زده کوونکو چې د راکړې ورکړې او د مارکیټونو چارې یو بل سره منظمې کړي. همدارنګه ګرانو زده کوونکو، د ښار د سړکونو او د کوڅو پاکول. نو ښاروالۍ هم همدا وظیفه یې بله وظیفه ده چې د ښارونو او د کوڅو پاکول. نو حتما تاسو به کله د ښاروالۍ مسؤولان لیدلي دي په کوڅو کې یا په ښارونو کې چې
جارو اخلي او سرکونه جارو کوي یا هم کراچۍ او بیلونه ور سره وي چې بعض کثافات او اضافات توکي له سرکونو څخه لرې کړي. نو ګران زده کوونکو مخکې له دې چې هغوی موږ ته پاکي دا زموږ هم مسؤلیت ده، دا د هغه هیوادوالو چې په کومې سیمې کې یا ښار کې ژوند کوي د هغوی مسؤلیت هم ده چې د پاکوالي کې او د سمسورتیا کې خاونده واخلي او توجه ولري. ګران زده کوونکو یوه بله وظیفه هم د ښاروالۍ له بارونکو لاریو کورونو او د دوکانونو څخه د مالی ټولول. نو ګران زده کوونکو بارونکو موټرونه یا لاری چې غټ موټرونه وي، دې موټرونو کې زیاتره راکړې ورکړې هم د راکړې ورکړې په واسطه کې هم ډېر استعمالیږي، یعنی ترېنه ګټه اخیستل کېږي د دوی سه موټرونه. نو د دوی موټرونه د دوکانونو نه او د کورونو څخه ښاروالۍ ضرورت لري یا مسؤلیت لري چې مالیه واخلي. ګرانو زده کوونکو نو دا وي د ښاروالۍ بعض مهمه وظیفې چې موږ تاسو ته معرفي کړې. نو ګرانو زده کوونکو همدارنګه چې ښاروالۍ په هېواد کې فعالیت کوي، د هېواد په یو په ولایتونو کې ولسوالیو کې په سیمو کې هم فعالیت کوي چې خو ګرانو زده کوونکو هغه ښارونو کې چې هغه ښارونه چې لوی وي نو هغه ته ضرورت ده چې ښاروالۍ پکې ډېر شتون ولري او تر څو د هغې کارونو ته رسیدګي وکړي. نو په لویو ښارونو کې ګرانو زده کوونکو هر ښار سیمه یا سیمه یې په ناحیو باندې ویشل شوې ده او هر ښاروالۍ جدا جدا ناحیه لري چې هغه ته ویشل شوي دي او خپله دنده ترسره کوي. نو ګرانو زده کوونکو ښاروالۍ د پاکوالي د هېواد د پاکوالي کې او په سمسورتیا کې هم یو مهمه دنده اجرا کوي. نو سربېره له دې چې ښاروالۍ موږ ته مسؤلیت لري او موږ ته زموږ هېواد یا سیمه پاکوي، دا د هېوادوالو وظیفه هم ده چې باید خپل سیمه هېواد او ښار پاک وساتي. او ګرانو زده کوونکو زموږ دنده څه ده؟ زموږ دنده دا ده چې خپل کثافات او اضافات توکي په هغه ټاکل شوي کثافات دانیو کې یا په زباله دانیو کې واچوو چې موږ ته یې ټاکل کړي دي ښاروالۍ. نو بې له هغې په سرکونو کې خپل کثافات وانهچوو او هغوی سره د ښاروالۍ سره موږ هم مرسته وکړو. نو ګرانو زده کوونکو دا و زموږ نننی لوست. نو په دې هیله چې په سمه توګه مو زده کړی اوسي او که غواړئ زموږ نورې ویډیوګانې هم وګورئ، زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. او کورنۍ دنده مو ګرانو زده کوونکو دا ده چې د کتاب په همدغه 2/3 صفحې کې درې پوښتنې تاسو نه شوي ده ته به ځواب ورکوئ او موږ سره به په کومنټونو کې شریکوئ. نو ګرانو زده کوونکو تاسو ته ښه وخت غواړم، که کوم سوال پیشنهاد یا پوښتنه لري موږ سره په کومنټونو کې شریک کړئ. د الله په امان، ښه وخت ولرئ.